موږ یو جینۍ ګورو چې د هغې نوم سټرینا وي او لکه موده مخکې له هغې د خاوند مرګ شوی وي او د دې یوه وړه لور هم وي. دا خپله لور په خپله باندې ساتي او هغه یوه اکټره وي، د هغې جاب هم ورسره نه وي او هغه اوس ډېر ټایم کې بېروزګاره وي او کار پسې ګرځېږي. نن هم هغه یو کلب ته راغلی وي چې سټریپ ډانسر یې انټرویو ورکړي او لور ته ووایي چې په ګاډي کې کښېنه او که ته لګاونه کې خطره محسوسه کړي نو ما ته هرنډ ووایه او زه به په منډه راشم. له کلب مالک بهر ته راشي، سټرینا ځان سره بوځي او هغې ته کیسه وکړي که دلته کې ډېر زیات مهمیت خط کرنسي او که تا له هغې خبره ومنله نو هغې به تا له ډېرې زیاتې پیسې درکړي او تا به خوشحاله کړي او ته ووایي چې ستا مالي حالات به هم ښه شي. سټرینا ته پته ولګي چې دا کار خو ډېر زیات ګنده دی او سټرینا دغه کار دپاره انکار دې سړي ته وکړي. خو کله چې ته احساس وشي چې ما سره خو پیسې او کار نشته نو په دغه دوران کې د دې لور دې ته هارنډ ووهي او دا وویرېږي او ډېر زیات په منډه واپس خپلې لور ته راشي. هغه لور نه تپوس وکړي چې څه وشو. د دې لور دې ته ووایي چې ستا لپاره رنګ راغلی دی او ځکه ما تا ته هارنډووالو موبایل ورته ورکړي. په موبایل باندې اول سیټ ته یو وړې ښځه وي او هغه سټرینا ته ووایي چې ستا نوم په ټي وي او شو کې راغلی دی او ته دغه شو لپاره سلیکټ شوي یې او ورته ووایي چې په هغه شو کې ته $1,000,000 ګټلی شي. سټرینا چې دغه خبره واوري ډېره زیاته خوشحاله شي. هغه ډېره خوشحاله شي او ورته ووایي چې په دغه کیریر باندې زما نور هم نوم جوړېدی شي او اوس دې ته یو چانس میلاو شوی وي. بل سند کې موږ یو میګنس نومې سړی ګورو چې هغه هم په ځنګل کې خپل زوی سره ژوند کوي او له هغې ښځې دا پرې اغوستی وي. بیا موږ سټرینا او ورسره 3 نور اکټران ګورو چې هغې ایرپورټ ته راغوښتي وي او دغه شو لپاره تیار وي او په دغه کسانو کې یو سپینګنس هم وي. دلته کې هغه بوډۍ ښځه ولاړه وي او ورته وایي چې څنګه تاسو ته پته ده چې دغه ټي وي شو لپاره تاسو راوستي کم کې چې تاسو $1,000,000 هم ګټلی شئ او ورته ووایي چې تاسو کوم ځای ته روان یې. هلته کې یو بل اکټر هم دی کوم چې د کیلر کردار ادا کوي او که تاسو هغه کیلر نه بچئ نو تاسو ته به دغه $1,000,000 میلاو شي او دغه شان د ټول رقم به هغې ته میلاو شي او زر کوئ خپل ټایم مه ضایع کوئ او دغه سفر باندې روان شئ. خو په دغه کسانو کې یو اکټر ډېر زیات غوسه شي ولې چې هغې ته دغه خبره نه وه کړې او هغه په دغه خبره باندې خپل ګاډي کې کښېني او هلته نه روانېږي او خپل ګارډ میګنس هلته کې پرېږدي. اوس دغه بوډۍ ښځې لپاره 2 جینکۍ او 2 هلکان پکار وو. 2 جینکۍ خو الریډي پیدا شوي وي او میګنس خپل په ځای خپل ګارډ هلته کې پرې اغوستی وي. اوس دې ته یو بل کس پکار وي او دوی به په جاز کې سوار کړي او بیا هغه لوکیشن ته وړي کوم ځای کې چې هغه کیلر د دې انتظار کوي. دغه کیلر یوه جینۍ ځان سره نیولې وي او د هغې لاسونه خپې تړلې وي او چاته کې ځان سره روان کړي وي او په لاس کې یو بیس بیټ بال وي او په هغې باندې دغه جینۍ وښي او دغه شانتې هغه جینۍ په دغه ځای کې مړه کړي او دغه بوډۍ ښځه دا ټول اکټران هغه کور ته راولي چې دا کور د هغه کیلر وي کوم چې اوس تاسو فلم کې وکتو. په دغه کور کې به اوس اوسېږي. دا بوډۍ ښځه بل چاته نه بلکې واوچر لپاره یې کار کولو او ورته وایي چې په دغه کور کې موږ کیمرې لګولي دي او ستاسو په هر حرکت باندې هغه نظر ساتي او ایني ټایم هغه کیلر دې کور ته هم راتلی شي او ایني ټایم په تاسو باندې حمله کولی شي. تاسو به بیداره اوسېږئ او خپل ځان خیال به کوئ. دا خبره کولو نه پس دا بوډۍ دلته نه په وخت باندې وتښتېږي. اوس په دغه کور کې 4 اکټران دي. دوی په ټول کور کې ګرځېږي او دغه کور دوی ته ډېر زیات په مزه راشي او دغه جینۍ د کیمرې مخامخ ولاړه وي هلته کې ګډېږي ولې چې پیسې ګټلو لپاره خو دوی هر څه هم کولی شي. میګنس هلته کې یو کاغذ وګوري چې هغې باندې یو خطرناک او د یارۍ کیسه لیکلې وي. دې ټول یې وګوري او داسې فکر کوي چې دا موږ یوولو لپاره دا دلته لیکلې ده. بیا هغه توره جینۍ راشي او دوی ته وایي چې راځئ ما سره کښېنئ او دغه ته کیسه وکړي چې راځئ موږ به یو بل سره د دروغو واده وکړو دغه شو به نور هم ښایسته کړو او دغه شانتې موږ ډېرې پیسې به وګټو. خو دا هلک ورته انکار وکړي خو دا ښځه ورته ووایي چې څنګه تا زما خبره ومنله ته چې څه وې زه به هغه شانتې ستا سره وکړمه او زه به تا خوشحاله کړم. څنګه چې دې دواړه هلته کې ولاړ وي نو شاته نه هغه سیلر کیلر تېر شي. دا هلک ډېر زیات ویرېږي خو دا جینۍ خو هغه کیلر ونه ګوري او هغه داسې فکر کوي چې دغه هلک ما سره هسې مسکرې کوي او ما یېروي. بل خواته موږ سټرینا او میګنس وګورو چې هغه ورته راشي او دې نه ځان پوهېږي چې دغه ټي وي شو څه رولز دي او ما پرې پویه کړه او دغه شانې سټرینا هغې ته کیسه کوي. میګنس ورته وایي چې زه به پیله فوجي وم او ما ته پته لګي چې په دغه ځای کې څه ګړبړ شته او ما ته هر یو شی پته ولګېده. بیا هلته کې هغه اکټر سره راشي او د سټرینا ځان سره بوځي او یو کمرې ته یې بوځي خو په دغه کمرې کې به بیډ کې څو ګودۍ وي ځان باندې کمبل اچولي وي. پهله خو دوی فکر کولو چې شو والا موږ یېروي او دلته کې څه شی ایښولي دي خو کله چې دوی هغې نه کپړه اخوا کړي نو هلته کې یو مړی پروت وي چې سړی مړ شوی وي. د دغه سړي حالات ډېر زیات خراب وو ولې چې دغه جسم یې کټ کړی و تر دې پورې چې د هغې ټول هډوکي یې تروکاږلي وو. دا دواړه جینکۍ ډېرې زیاتې ویروږي او رامنډه کړي او هغه هلکانو ته کیسه وکړي. دوی ډېر زیات په حیرت کې وي خو دا سړي ورته وایي چې هغه یو مذاق دی او موږ یېروي. چې دا یو نقلي لاش شي چې هلته کې به یې ایښولي وي او شو والا موږ یېروي چې موږ دلته نه لاړ شو.
بیا موږ هغه کلر وګورو چې دې کمرې ته راشي او دغه لاش ځان سره بوځي دا څلور واړه چې کله دې کمرې ته راشي نو دلته کې هغه لاش نه وي او هغلته کې غیب وي مګنس چې دغه کمره خلک طریقې باندې چک کړي نو هلته کې دې ته څه بدبو ورځي دغه تور جنې دلته لاړې شي او کیمرې مخامخ ودرېږي او دغه کیمرې کې سړي ته وایي چې زه به بهر هلمنې دغه شو ګټم او دا پیسې به تا نه اخلم بل خواته مګنس دې ته ګوري او انجوی کوي دا جنې دې هلک ته وایي چې ما ته په دغه کمرې کې نه بلکې په دغه ټول کور کې ګډوډ ښکاري او ته چې په دغه ټول کور کې د انسانانو د جسم بدبو را روانه ده د شپې په وخت کې دا ټول ناست وي او اچانکه د بهر نه څوک دوی ته چغې شروع کړي د ټول منډه کې دروازه کلو کې بهر ته وځي خو مګنس ډېره بدرۍ مظاهره ادا کوي او یوازې دغه ځنګل ته بهر ته وځي او معلومه چې اخر څه کیسه ده چې کله بهر ته لاړ شي نو دا په مخامخ ونې باندې یو جنې وګوري چې چا په ونې باندې تړلې وي او هغه به ډېر درد کوي دې جنې حالات ډېر زیات خراب وي د دې مخ کټ شوی وي سترګې تې وکاږلې وي مګنس چې څنګه لړزې شي او د دې مدد کوي نو هلته کې هغه کیلر راشي او په مګنس باندې غوزارو کې ولاندې یو کندې ته ولړه کې بل خواته دې ملګري کور کې د دې انتظار کوي خو کله چې دا رانه شي دا ټول خلک خپل کمرو ته لاړ شي او هغه کیلر د بهر نه دا ټول خلک ګوري به یو اکټر چې کله لاندې راشي او شراب بوتل راوالي او به د یو اکټر کمره وخی او هغه ته وایي چې ورکړو کا او زه بهر ته راغلی یم او هغه شاندې کوم چې وختي تا ماته ویلی وو دا چې نه وته چې هغه ماته سره اسی غپ لګاول زه سیریس نو ماته واپس خپل کمرې ته لاړ شه خو دا چې کله مخامخ وګوري هلته کې چاقو وي چې راځوړند وي دا د کیلر چاقو وي او دغه دوران کې دا هلک هلته کې کیلر وګوري چې په دې باندې حمله وکړي او بیا ځان سره په اوږه کې او چرته کې ځان سره بوځي بل ساعت چې کله دا په وش راشي نو دا چا ونې سره تړلی وي د دې جسم ډېر زیات وینې وي او هر ځای کې زخمونه او د دې جسم یې پړو او په دغه سره یې تړلی وي دغه کیلر د خپل کور نه بهر ته روځي او په یو جټکې باندې دغه سړی هلته کې مړ کړي دغه بلې جنې ځان ته ګاڼه لګولي وي هلته کې ګډېږي بیا بله جنې راشي دې نه تپوس وکړي چې مګنس کور ته راغلی دی او که نه دا وته چې مګنس هم او هغه بل هلک هم اوسه پورې کور ته نه راغلی او دوی چې هغه دواړه کسان خپل کورونو ته تښتېدلي دي یېرېدلي دي سټینه چې کله دغه خبره ووایي هغه ډېر زیاته خوشحاله شي ولې چې په دغه شو کې اوس صرف دوه کسان پاتې دي دغه جنې چې کله لمبا ته ځي نو دغه کیلر په شاته نه راشي او ډېر بېرحمۍ سره هغه جنې هلته کې مړه کړي وایي چې کله دغه مرګ په خپلو سترګو وګوري هغې ته ډېر زیات خوند ورکړي وایي سره خپله ګرلفرینډ هم وي کله چې هغه تپوس وکړي چې د هر یو شی اصلي دی او ته چې نه دا خو صرف ډرامه ده اوس ټینه یوازې په دغه کور کې پاتې شوې وي او دا چې کله په کمرې کې وي نو هغه کیلر شاته نه دغه دروازه کولولو کوشش کوي دا ډېر زیاته ویرېږي او لږ ساعت پس چې کله دا کور بهر ته راشي او هر یو شی چک کوي نو دا په ځنګل کې څه وګوري دلته کې کیلر وګوري او دا ته ونه یېرېږي او دا څه فکر کوي چې دا هم زما په شان ته اکټر دی دا د دې نږدې راشي او دغه کیلر سره خبرو کولو کوشش کوي دغه کیلر سټینې ته نږدې راشي او دې ته جواب ورنه کوي بیا اچانک له سټینې لاس په زوره باندې ونیسي او څنګه چې دې لاس کټ کولو والا وي نو سټینې ته پته ولګي چې دغه سړی په حقیقت دی بیا د هسې په طریقه باندې خپل ځان خلاص کړي او دا هلته کې منډه ووهي دا چې کله کور ته راشي دا هلته کې یو لاش وګوري چې په ونې سره چا ځوړند کړی دی او هغې له پاسه یو جانور هډوکی هم لګولی دی دا چې کله موبایل له واخلي بل خوا ته واوچري او هغه دې ته ووایي چې دغه ګیم تا وګټلو اوس به دغه ټولې پیسې تا ته لږ ساعت پس میلاوی شي او ته چې سبا به یو هلیکاپټر راشي تا باید ځان سره بوځي نه شپه ته انجوی وکړه او ځان سره پارټي هم وکړه سټینه هم بیا هم دغه شانتې کوي د شپې په وخت باندې میوزیک لګوي شراب ډېر په زوره باندې څکي او کله چې دا ستړي شي نو واپس خپلې کمرې ته لاړې شي او هلته کې ویده شي په دغه دوران کې هغه کیلر د دې کمرې ته راشي او کله چې دا سترګې کولاویږي نو دغه کیلر په دې باندې حمله وکړي او دا بېهوشه شي کله چې بل سر دا په وشي راشي دا هم په خپل ځان یو غټې ونې سره تړلې وګوري دې ته اوس اندازه وشي چې زه هم د نور ملګرو په شانتې دلته کې ګیره شم او اوس به مړه شم کیلر راشي او د دې نه غټه ګوته کټ کړي او بیا هغه ګوته راواخلي او د یو مړي په سترګې کې ور ومنډي دا یو غټه اره راوالي او د یې په مخې کې دي او څنګه چې دا مړه کولو والا وي اچانک دا شاته کې یو فایرینګ اواز واوري دغه بوډا سړی هم د ووچر یو کس وي خو دا په غلطۍ سره دلته کې راغلی وي دغه کیلر غوسه شي او دغه غلطۍ سزا دې ته ورکوي او دې باندې شاته نه غوزار وکړي په دغه دوران کې سټینې څه په ځان طریقه باندې ځان خلاص کړي ورته نه وتښتېږي خو په لاره کې دغه کیلر راشي او سټینې یو ځل بیا ونیسي او څنګه چې مړه کول والا وي په دغه دوران کې مګنس راشي او د دې لاس ونیسي او دې دواړه هلته کې په جنګ شي مګنس اصل کې مړ شوی نه و بلکې یو ځای کې نښتی و او بېهوشه و دغه کیلر په څه طریقه باندې ځان نه وشړي او دا جنې په غېږ کې راوالي او رامنډه کړي دغه دوران کې و چې راشي او هغې په لاس کې تومانچه وي دې دواړو ته ووایي تاسو سره دوه اپشنې دي یا خو زما د لاسه مړه شي او یا واپس لاړ شي او هغه کیلر سره مقابله وکړي او هغه مړ کړي او ځان آزاد کړي او تاسو ژوندي پاتې کېدی نه شئ واپس لاړ شي او هغه کیلر سره مقابله وکړي دې دواړو ته پته ولګي چې هغه کیلر که موږ مړ کړو نو زموږ زندګي به بچ شي
دوه جګړه دا خبر اوري نو د جنگ کولو فیصله کوي او د دوه یو ځای شي او کلر پسې لاړ شي میګنس اوسټین یو ځای شي او دا کلر سره ډېر ښه مقابله وکړي او هغه ډېر څه وخی خو په اخر کې دا کلر په دې معنی زورور شي او د دوه الته کې وخی او په ځمکه یې ولړه کی دا کله ته ډېر ځات خوان ورکوي چې دا جنکې نه نسی او هغه مړه کوي او د څه فکر کوي چې دا جنکې نه صرف ګډیانې دي او په دا فلم کې دې سړی ته لیونی قاتل ویلې دي او دا شاندي زمونږ دا فلم ختم شي او هغه قاتل مړ نشي